د نغلو لس میگا واټ لمریزی برېښنا پروژې پرانست غونډه د دې پروژې په پرانستل کېدو سره به په کابل او جلال آباد کې لس زره کورنۍ له برېښنا څخه برخمن شي. پر دغه پروژه 8 میلیون امریکایي ډالر پانګونه شوې ده. نن بیا الحمدلله د خوشحالۍ ځای ده چې موږ د یوې پرتمینې غونډې چې په هغه کې د نغلو سروبی ولسوالۍ په منطقه کې د لس میګاواټه سولري پروژې د ګټې اخیستنې د مراسمو ته رایوجه شوي یو. د تاسو ټولو مننه کوم چې زموږ دعوت مو قبول کړ او زموږ سره هم په دې مراسمو کې شرکت وکړ. د اوبو مدیریت د انرژۍ تولید او واردول د اسلامي امارت د لومړیتوبونو څخه دي او نړۍ هم په دې اعتراف کوي چې د بشپړ امنیت سربیره په یادو برخو کې د اسلامي امارت 3 کلن فعالیتونه کم ساري او د پام وړ دي. د اوبو او برېښنا وزارت سرپرست وزیر وویل تیر کې به موسسو خپله له هوایي ډګره خپلې پیسې ترلاسه کولې، خو په خبره اوس دغه پیسې لومړی د افغانستان بانک ته ځي او بیا موسسو ته ورکول کیږي. دی اوبو او انرژي وزارت یو اهم او خصوصي سکتوري وزارت ته چې هغه په دوو بخشو کې د خپل مجاهد ملت لپاره خدمات وړاندې کوي. یو بخش د اوبو مدیریت، د بندونو کانالونو جوړول، بل طرف ته انرژي تولیدول یا واردول، دا یې هغه له عمده مسؤلیتونو څخه دي. همدارنګه د اوبو او انرژۍ وزارت سلاکار ډاکټر فاروق اعظم وویل د خوښۍ ځای دی چې هره ورځ په هیواد کې د انرژۍ د پراختیا په برخه کې د مثبتو ګامونو د اخیستلو شاهدان یو. موږ وایو چې دغه کسان چې که وزارت خلکو دلته کار کړی دی او که دا شرکت کار کړی دی نو دا خو ډېر زحمت چک شوی دی او امید دی د خیر سره دغه 1 لک کیلووات برق چې دا تولیدیږي دا به د دغه وطن د خدمت لپاره، د خلکو دپاره، د شپخانو روغتونو دپاره، د سرمایه ګزارۍ دپاره، د پانګونې دپاره، د فابریکو دپاره کومک وکړي. داسې نورې پروژې هم روانې دي. غونډه کې د چارو ادارې لوی رئیس شیخ نورالحق انور وویل اسلامي امارت په عمل کې ثابته کړې چې د خلکو د سر، مال او عزت خوندي ساتلو تر څنګ شپه او ورځ د هیواد د آبادۍ په موخه هلې ځلې کوي او کارونه نمایشي نه دي. یقینا دا د نظام لپاره، د هیوادوالو لپاره ښه پیغام لري او د هیوادوالو د نورو د هیلو د زیاتېدو سبب ګرځي. چې نن یو سالم رقابت کې موږ وینو چې دا مشران لګیا دي یو تر بل نه مخته کیږي په آبادۍ کې، په ترقۍ کې، په خدمت کې د هیوادوالو هغه حوایجو رسیدګیو ته. نو په دغه لحاظ باندې یقینا د هیوادوالو هیلې ورځ تر بلې زیاتېږي، باور یې په خپل حکومت باندې زیاتېږي او حکومتي مسؤولین دوی ته هغه اولویتونه مخې ته راځي او کوشش دا یې چې ورځ تر بلې خپل کوشش، خپلې هلې ځلې دا زیاتې. دا په هیواد کې د برېښنا لومړنۍ پروژه ده چې د بهرنیو هیوادونو د مرستې پرته د افغانستان خصوصي سکتور پر مټ یې چارې ترسره کیږي. د یاد وزارت د معلوماتو له مخې دغه پروژه د اوبو او انرژي وزارت له لوري د خصوصي شرکت د 1.6 میلیونه ډالرو په پانګونې سره پلی شوې ده. د یادولو ده چې د دې پروژې په تطبیق سره به کابل او ننګرهار ولایتونو کې 10 زره کورنۍ له برېښنا څخه برخمن شي.